په بلوچستان ایالت کې کمز راسو په کوټه کې او په گوادر کې هم مش کیمپس لرو او ماشاءالله بهترین او بیخی زیات شوبې د لنګویجز حواله او د دې سره مطلب انجینرینګ او مینجمنت ساينسز او کمپیوټر ساينسز مطلب مش شوبې لرو. ډیر ښه. دغه دی لکه څنګه چې ګلداد صاحب فرمایل چې دا نمل چې دی هغه خو نو نیشنل یونیورسټي اف ماډرن لنګویج او په ډیر ښه